په نړۍ کې موجود یو سو عجیب انسانان دوهمه برخه ملګرو پنن ویډیو کې بعد تاسو کسانو پاره درته وایم چې زموږ استاد څخه ډیر جلا دي نو دا ویډیو تر پای را سره وګورئ لایک شیر او دا چینل سبسکرایب کول مه هیر نشي نو راځئ چې شروع کړو ویډیو نمبر وو کوین آف ډارک دا یو افریقایي او امریکایي ماډل ده د دې د رنگ د توروالي سربیره بیا هم د نړۍ د غوره ماډلانو څخه ګڼل کیږي دا د نړۍ تر ټولو توره ښځه ده او د دې له امله په نړۍ کې د کوین آف ډارک په نوم هم شهرت لري نمبر شپږ هارنټ لیډي او اوس ملګرو دغه عجیبه ښځه در سره وګورئ دغه د چین هیواد ده او په 2010 کال کې د دې په سر کې د ښکرونو له امله مشهوره شوله ملګرو دا په 2010 کال کې د 101 کلو وله او د دې دا ښکرونه همیشه نه د دې په سر کې ول نمبر 5 مین وید د سټرچست سکن ملګرو که د نورماله کس پوستکی لږ هم راکش کړي نو د درد احساس کوي خو دا کس چې تاسو یې وینئ د ده پوستکی ربړې غوندې دی چې څومره یې کش کوي نو کش کیږي چې له امله یې په ګینیس کتاب کې هم نوم لیکل شوی د ده یوه ناروغي ده چې د دې له امله د ده پوستکی دومره نری دی نمبر 4 ایکس رای ګرل اوس ملګرو د ایکس رای انجلۍ سره وګورئ دا د روسیې هیواد ده او د دې سره د ایکس رای په شان طاقت دی یعنی دا د ایکس رای په شان د انسان دننه ټول شیان لیدلی شي د دې د ټیسټ کولو لپاره ډاکټرانو د دې څخه یو ډول امتحان واخیست چې څه به دې ویل نو هغه به په رښتیا ول نمبر 3 د سیلور مین ملګرو تاسو به رنګارنګ خلک لیدلی یې خو سټینګ جون یو داسې کس دی چې خپل ځان ته خپله د قبر ویستلو کار کړی ملګرو موږ ټول پوهیږو چې سپین زر او سره زر ډېرې ګټې لري نو ضرور خو نه ده چې په خوړلې شروع وکړو مګر دغه غلطي دې کس وکړه چې هر ورځ به یې لږ لږ سپین زر خوړل دا کار د ځکه کوو چې ده په ځان یوه تجربه کوله چې د سپینو زرو تر خوړلو وروسته په ما کې څه تغییرات راځي دا دې تاسو وینئ چې څه تغییرات پکې راغلي نمبر 2 لارجست ماوت ګیپ ظالمه دا نخوله ده ټوله کوکولا پکې راځي ملګرو ایساک جانسن د غټې خولې لرلو نړیوال د ګینیس کتاب ریکارډ جوړ کړی د هغه د پورتنی غاښونو څخه تر لاندېنی غاښونو پورې 10.96 سانتي متره د نړۍ تر ټولو لویه خوله لري نمبر 1 هایرست مین آن د ارت دی د چین هیواد دی او د ده په ټول بدن ویښتان دي د بیزوګانو په څیر د ده د بدن 96% برخه د ویښتانو څخه ډکه ده نو ملګرو ویډیو تر دې ځای وه تاسو ته به کوم یو ډیر جالب ښکاره شو په کومنټ کې ضرور وایئ زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د ویډیو تر پای را سره پاتې کېدو نه مو یوه نړۍ مننه تر بیا د خدای پامان.